خبر درکړ چې په خبر کې څه قسمه حمله نه ده شوې، صرف ایر ډیفنس فعال شوی دی. د کوم لوجه چې اوازونه اوریدل شوي دي، پاکستان ایر ډیفنس های الرټ ته انټي ایر گنز لخوا ډزو سلسله شروع ده. ولس د افوا خولو نه ډډه وکړي. چارواکو لخوا ولس ته په کورونو کې پاتې کېدو سره احتیاط کول هدایت هم شوي. چارواکو تصدیق کړی چې په خبر محفوظ دی، حمله نه ده شوې. ولس د غیر ضروري تګ راتګ نه ډډه وکړي. په خبر کې څه قسمه حمله نه ده شوې، صرف ایر ډیفنس فعال شوی. کوم لوجه چې اوازونه اوریدل شوي، پاکستان ایر ډیفنس های الرټ ته انټي ایر گنز لخوا ډزو سلسله هم جاری ده. ولس د افوا خورولو نه ډډه وکړي او چارواکو لخوا ولس ته په کورونو کې پاتې کېدو سره احتیاط کولو هم هدایت شوی دی. چارواکو تصدیق کړی چې په خبر محفوظ دی، حمله نه ده شوې. ولس د غیر ضروري تګ راتګ نه ډډه وکړي.